سرپرست حکومت د اسلامي امارت یو شمېر اوسنیو او پخوانیو چارواکو لپاره د امریکا د ویزې له محدودېدو سره سم واشنګټن د دوحې د هوکړې پر نقضولو تورن کړ او زیاته کړې ده چې امریکا باید د بندیزونو له لګولو ډډه وکړي. هم چې تعزیرات را دوام دادن به نفع امریکا هم نیست، به نفع افغانستان هم نیست و خلاف روحیه توافق دوحه هم است. ما میخواهیم تعزیرات دور شوه و تلاش صورت بگیره که تماس در دو کشور نارمل و عادی بود. د امریکا بهرنیو چارو وزارت د سه شنبې په ورځ د سرپرست حکومت د یو شمېر اوسنیو او پخوانیو چارواکو او ځینو نورو غیر حکومتي کسانو لپاره ویزه ورکړه محدود کړه. د امریکا د بهرنیو چارو وزارت په خبر پاڼه کې پر دغو کسانو چې نمونه یې نه دي اخیستل شوي د ویزې د محدودولو لامل د ښځو او په ځانګړې توګه د نجونو د حقونو په تړاو د طالبانو سیاستونه په ګوته کړي دي. بیان میکنه یک مفهوم دیگری را که یا حوزه دیپلماسی با طالبان داره فعال میشه از سوی امریکایی ها یا زمینه انقضای فرصت و مخالفت امریکایی ها با طالبان داره بیشتر میشه. د امریکا د بهرنیو چارو وزارت د خبرپاڼې له مخې د اسلامي امارت د چارواکو د کورنۍ غړي هم د امریکا له ویزې محروم شوي دي. له دې سره سم د بشري حقونو څار بنسټ بیا د اسلامي امارت د چارواکو د کورنیو پر غړو بندیز لګول عادلانه نه ګڼي. د امریکا سیاست وایي چې ښایي دغه محدودیت د طالبانو د کورنیو پر غړو هم عملي شي، خو دغه چاره باید عملي نه شي. پوهیږو چې دا ناعادلانه ده. د هغوی د کورنیو غړي چې ښایي مسؤول نه وي، خو د طالب خپلوانو له امله مجازات کیږي. مشکلات کې بالای امارت وضع میشه در نهایت غیر مستقیم تاثیرات منفی از او بالای ملت است. د ویلو ده چې لا تر اوسه د ملګرو ملتونو د امنیت شورا غړو د اسلامي امارت د 14 غړو د سفر د معافیت د غځولو په تړاو څه پرېکړه نه ده کړې.